د خزینه خبريالانو د ملاتړ اداره وای چې ورستۍ درې میاشتو کې په هیواد کې د خزینه خبريالانو په وړاندې د تاوتریخوالي سل پیښې ثبت شوې دي. د افغانستان د خزینه خبريالانو د ملاتړ اداره وای چې په تېر یو کال کې په افغانستان کې د خزینه خبريالانو په وړاندې د تاوتریخوالي سل پیښې چې تهدید، توهین او جنسي ځورونه شامل دي ثبت شوي. یاد اداره وای چې په وروستیو درې میاشتو کې په هیواد کې څلور خزینه خبريالانې وژل شوي چې پیښو ته یې رسیدګي نه ده شوې. در یک سه یا چهار ماه اخیر چهار خبرنگار یا کارمکان رسانه ای زن که کشته میشن این چیر پیام میتونه برسانه. در پلی از اینکه ما دیگه خبرنگارا را از دست دادیم. ما متاسفانه تا سال 1399 هجری شمسی سال پر از چالش خشونت داشتیم. بیش از 100 قضیه خشونت علیه خبرنگار زن تنها ثبت شده انجام شده و 21 قضیه مشخص در مرکز ثبت شده. وزارت امور زنا روی یک پلان یا یک پالیسی که هنوز تصمیم گرفته نشده که آیا پلان باشه یا پالیسی، ما یک سندی است که ما یک جا با سکتور امنیتی و دفاعی ما کار میکنیم به خاطر رفع تهدیدات امنیتی یا محافظت به خاطر محافظت همکارای ما، همکارای زن ما در رسانه ها. په ورته مهال د رسنیو یو شمېر استازي وای چې حکومت باید د نورو هیوادونو په څیر خبریالانو ته د تقاعد سیستم جوړ کړي او ورته په کور دننه او بهر د لوړو زده کړو زمینه برابره کړي. د خبریالانو شغلي امنیت باید ټینګ وي او د خبریالانو د تقاعد مسله دې ته باید جدي پام وشي، د دوی امتیازات ته باید جدي پام وشي. همغه څنګه چې د افغانستان د کار په قانون کې راغلي دي، هغه مواد د عمل په ډګر کې باید پلي شي په ټولو باندې بدون د تبعیض څخه. په دې وروستیو کې په هیواد کې د خبریالانو په وړاندې د تاوتریخوالي کچه په بېساري توګه لوړه شوې او دا چاره د دې باعث شوې چې یو شمېر زیات خبریالان خپلې دندې پرېږدي او له هیواده بهر ووځي.